او ښار کې د زنانو عالمي ورځ په مناسبت دستوره تابع شوې چې پکې د ژوند د مختلف شوبو سره تعلق لرونکې زنانو ګډون کړي. په دې موقع زنانو ویلې چې د ورځ منځلو مقصد زنانو ته بنیادي حقونه ورکول او په معاشره کې د هغوی خدمت پړا کول دي. په دې موقع زنانو په اسلام کې د زنانو په ورکړې شوي حقونو هم رڼا اچولې ده. چې کوم ایونت دا 8 مارچ حوالی سره دی او پدی کې موږ چې کوم کسان راغوښت دي نو په هغه کې ډیسټریکټ ایڈمنیسټریشن هم دی زموږ چې کوم اواز دو کې کوم زموږ کم کسان دي پاره کې وی ایف ممبرز هم دي ڈی ایف ممبرز هم دي زموږ آر پی هم دي او زموږ موږ دي کې هغه کسان هم راغوښت دي کوم چې پی ڈبلیو ډیز دي وومینز دي او هغه د امتر رقیب نه نیشنل ایوارډ اغسته دي هغه وومینز موږ دي کې راغوښت دي د پاره چې دا کمیونټی دا نور فیمیل زم دی ته وګوري او د ښکشانتي یو رول ماډل خپل کردار پدې کې ادا کړي. 8 مارچ عالمی دن مناویږي د خواتین د لپاره خصوصا د دې مقصد دا دی چې کم خواتین دلته زموږ په نړۍ کې داسې جاغي ډېر زیات خدمات دي په معاشره کې او د هغه خدمات چې کوم دي داغي ریکګنیشن پکار دی داغي اپریشیشن پکار دی او هغه ته مزید داسې مواقع ورکول چې هغه مخکې تلی شي خو هغه ته هغه مواقع ورکول او هغه داغینه بهتر قربانی کارونه نور مزید کولی شي.